سلامونه وخت بخیر خبرونه تخراغ لاس نن غواړم خپل خبرونه د تاریخ او امدارنګ د راتلونکو نسل لپاره پایل کړم. هغه دا چې د اگست پر 15مه د 2023 کال په افغانستان کې د جمهوریت وروستۍ ورځ څه پیښ شول، کوم کارونه پکې ترسره شول، ولې جمهوریت سقوط وکړ. زما د دې خبرونه میلمه هم بیا د پخواني ولسمشر اشرف غني ځانګړی استازی اکرم خپلواک او همدارنګه د مصالحې عالي شورا مرستیال دی. له دې څخه بیا د سولې په تړاو چې تر ډیره د سولې مسؤلیت دته ورکړل شوی و، د سولې پروسه ولې کامیابه نه شوه، ولې هوکړې ته سره ونه رسېدل، بین الافغاني مذاکرات ولې ناکام شول، څوک د سولې په وړاندې باندې خنډ ول، په دې موارد او همدارنګه د اشرف غني د هېواد څخه د تللو یا په عامه اصطلاح د تېښتې په ورځ باندې حمله وروستۍ جلسه ویل کېږي چې له ده سره وه. اشرف غني دته په خپله جلسه کې څه ویلي و، په دې موارد سره بحث کوم. ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړی دی. جمهوریت څه وخت سقوط شه؟ مننه. د جمهوریت د سقوط مسله د سولې د مسلې سره همزمان تړلې ده، او د جمهوریت د سقوط لپاره د یوې ورځې موضوع نه وه، بلکې مختلف داخلي او بیرونی عوامل وو چې بالاخره د جمهوریت صف کمزوری شو. او متاسفانه هغه مدیریت چې د جمهوریت په صف کې باید وی او شل کلن لاسته راوړنو او ملي نهادونو بنسټونه یې ساتلي وی ونه شوی کولی. او بالاخره تاسو ولیدل چې په 15 د اغست اخیره ورځ وه. ولې د سولې پروسه ناکامه شول؟ ولې دغه پروسه له ډېری حد سره 2019 کال را په دې خوا دا پروسه د نړیوالو همدارنګه د کور دننه هم حدسو سره سره بیا هم ناکامه شوه؟ که موږ لږ مخکې لاړ شو، د ملي وحدت د حکومت د رامنځته کیدلو یو عمده اصل دا و چې سیاسي ثبات په افغانستان کې دوام پیدا کړي، ځکه چې کله په انتخاباتو کې جنجال راغی او بالاخره د دې لپاره چې موږ دوام پیدا کړو او افغانستان د ثبات په خوا لاړ شي ګړندي کامونه کېدي. د اساسي قانون سره په ځینو مواردو کې په ټکر کې د ملي وحدت حکومت اصلي بحث دا و چې دغه سیاسي ثبات دوام پیدا کړي تر څو چې موږ د سولې ملي پروسه او د طالبانو او حزب اسلامي دواړو سره د سولې موافقتنامه مخته بوسو. د هغه نه راوروسته کله چې ملي وحدت حکومت راغی، لومړنی اولیت په ټولو ایجنډاوو کې هغه دا و چې د سولې ملي برنامه وه. او په هغو اولنیو څلورو کالو کې د سولې په برخه کې ډیر زیات کارونه وشول. د حزب اسلامي د راتګ نه، د جناب حکمت شاه صاحب له راتګ نه نیولې، د سولې په اړوند د داخلي، سیمه ییز، نړیوال او حتی اسلامي اجماع، د اسلامي امت د اجماع، دا ټول په دربر کې نیول، د دې لپاره اقدامات شو او موږ د لومړني اوربن شاهد و. او بیا حتی د تاشکند په کانفرنس کې د یو قوي سیاسي اجماع د ټولې سیمې او نړۍ د افغانستان د سولې پروسې لپاره دغه اقدامات و چې هدف ته و چې بالاخره د افغانستان د څلورو لسیزو جنګ ته د پای ټکی کېښودل شي، او د پای ټکی په داسې مورد کې کېښودل شي چې د یو سیاسي هوکړه لیک له لارې ټول افغانان په یو ملي وفاق او ملي وثیقه باندې چې هغه د ټولو ته د منلو وړ وي راټول شي. ډاکټر صاحب، غواړم صادقانه راته ځواب راکړئ او هغه څه چې په واقعیت سره تېر شوي هغه راته راکړئ. وایي د روایتونو د جمهوریت د سقوط په تړاو باندې بېلابېل وشول، د همدا ستاسو د ملګرو چې په ار کې ول، وحید عمر یو ځل یو رقم روایت وکړ، حمدالله محب د ملي امنیت شورا سلاکار و هغه بل ډول روایت وکړ. ریښتینی حقیقت څه دی؟ تر نن ورځې پورې افغان ولس، زه په خپله د یو خبریال پر توګه باندې په دې نه پوهېږم چې جمهوریت ولې په دوه لسیز جمهوریت په ظرف د نیم ساعت یو ساعت کې سقوط شه. ما مخکې ویل چې جمهوریت سقوط د یوې ورځې مسله نه وه، ټول افغانان یې اخري ورځې ته ګوري، خو هر څه پټ ول، تر زه پورې نه راتلل. کله چې په 2019 کال کې دوه سخت انتخابه مخې ته راغلل، یو انتخاب دا و چې د څلور کالو هغه کړنې چې د ملي وحدت حکومت یا اسلامي جمهوریت په چوکاټ کې د سولې لپاره وشول، او بالاخره ټول مسایل د بین الافغاني مذاکراتو لپاره آمادګي شول، او د امریکا متحده ایالات هم دې ته آماده شول چې بالاخره په مستقیمه توګه د طالبانو سره بحث او خبرې اترې شروع کړي، او هم افغان حکومت چې یو اصلي برخه د مذاکرې وه او مالکیت د پروسې د افغانانو په لاس کې و، دا پروسه مخته بوسي. دوه انتخابه دا و چې یو انتخاب دا و چې موږ انتخابات وځنډو
او روستنی کال د حکومت کې د مذاکرات په خوالار سو او که خدای وختي ول په یو کال کې منګ سیاسی حکملیک ته ورسیګو او بیا دغه سیاسی حکملیک د تطبیق لپاره هغه میکانیزم چې لازمی هغه منستر ورو تر سو پوري چې بل اخر ټول افغانان کرا ټول سی او بیا لغن روست انتخابات لارسو. دوهم نظریه وړاندیز دا و چې د اساسي قانون د حکم مطابق انتخابات چې لازمی وو په خپل تاریخ پخوانی جمهور رئیس ښاغلی غنی هغه اخیری انتخاب چې هغه د انتخاباتو ده هغه د حکومت اولیت وګڼه او د سولې پروسې لپاره هم عملا کار شروع کړ مګر چې د سولې پروسه اولیت و متاسفانه هغسې ونه شول. یعنی د هیچا مشوره یې ونه اورېده. یو تعداد زیاتو افغانانو زموږ په شمول ټولو په همدې معتقد و چې د انتخاباتو نتیجه موږ په تیرو دوره کې هم ولیدله. بهتره داره چې دغه فرصت نه استفاده وکړو. دوی هغوی خپل دلایل ول چې هغه په خپل ځای کې برحق دلایل ول د نورو خپل دلایل ول او د هغې نه وروسته هم ډېر ځلې تاسو په جریان کې چې حتی د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هم یو سفر چې وکړو په هغې کې یو وړاندیز دا و چې څنګه کولی شو چې مذاکرې ته لاړ سو په دې باندې ټول هم موافق وو. امریکا د کوم طرفدار وه؟ د سولې او که د مذاکراتو د ټاکنو؟ من چې لوی د جمهوریت لپاره یو ضربه و هغه دا و چې مخکل دینه چې د امریکا متحده ایالات او د طالبانو تحریک مذاکره شروع کړې وای یا مخکې همزمان باید افغان دولت او طالبانو هم مذاکره شروع کړې وای. کله چې دا مذاکره شروع شوله مالکیت د فروسی زموږ له لاسه لاړ. د سولې مالکیت نور بیا زموږ په لاس کې نه و. د سولې مالکیت بیا بیرون لاړ او همغه و چې ورو په ورو جمهوریت صفونه یا کمزوري کېدل یا د ابهام خواته تلل یا د بې اعتمادۍ خواته تلل او انتخابات طبیعي خبره ده چې کله انتخابات په هر هیواد کې شروع سي هلته نو سیاسي ناندرۍ او سیاسي کشمکشونه زیاتېږي. خو د ارګ کې ناسته کسانو هر کله د سولې مدیریت د دوی تر لاس لاندې راځم دغه بحث ته راځم. او د افغانستان غوندې یو هیواد کې چې هلته دغه ملي پروسې یو قوي ملي ملاتړ ته ضرورت لري نو طبیعي خبر ده چې ټول په هغې کې وي. نو دلته هم د سولې د پروسې د یو امتیاز په شکل چې په انتخاباتو کې کارېدله د مختلفو سوالونو لاندې راغله. زړه و نازړه یو بل ته وړاندیزونه کېدل او هغه و چې موږ یو کال ضایع کړو او دغه یو کال په جریان کې موږ په انتخاباتو مصروف شولو او د امریکا متحده ایالاتو طالبان یو سیاسي توافق ته ورسېدل. یعنی امریکان طرفدار د ټاکنو نه و؟ تر هغې چې زما علم ده مهم هم دا وه چې باید موږ انتخاباتو تللي وای. یوغوی په رسمي توګه د افغانستان د قوانینو د درناوي په خاطر باندې کوم رسمي څه ور نه کړل مګر له اظهاراتو نه یې همداسې څرګندېدله له مشورو څخه داسې څرګندېدله چې باید د سولې پروسه چې مو شروع کړې ده تکمیل ته ورسو. خو بیا د لوړې په مراسمو کې د اشرف غني د لوړې مراسمو کې د امریکا له لوري کوم ځانګړی سولې لپاره زلمي خلیلزاد د ناټو ماموریت د کابل کې د امریکا سفارت ټول ګډون کړی و. ما درته ویلي چې په رسمي توګه هیچا د انتخاباتو مخالفت نه شوی کولی ځکه چې انتخابات د اساسي قانون اصل و او د اساسي قانون حکم و. نو په ناستو کې غوښتنه دې کېدله چې سولې ته لومړیتوب نظر پر ټاکنو ته دا د هر افغان غوښتنه وه. د افغانانو چې زیات ګډون هم په انتخاباتو کې ونه کړ او تر اخره پورې ډېر سیاسي مشران هم په انتخاباتو کې بې طرفه پاتې شول یو له دلایلو څخه دا و چې موږ بالاخره یو هوکړلیک ته ورسېږو او که انتخابات یو ځلې وسي بیا نو به مشکله وي چې داسې یو مذاکرات وکړو چې ټولې خواوې په قانع کړو. نو دغه یو بهترین فرصت و. هغه فرصت متاسفانه ضایع شولو او طالبان یو سیاسي سټیج پیدا کړ او یو سیمه ایز او نړیوال د مشروعیت په درشل کې شول. او ولې بیا اجازه ته ښه پردې باندې ټول پوهېدلی چې ټاکنې نه باید په هر وسي ځکه ډېر خلکو لیوالتیا هم ورته کمه ده او ټولو د سولې غوښتنه کوله ولې ولسمشرۍ ماڼۍ ټاکنې وکړي؟ دا په هغوی پورې مربوط ده. تاسو هم ولسمشرۍ ماڼۍ کې وای؟ نه زه په هغه وخت کې ما خپله استعفا ورکړې وه او زه خو خبره هم اورېدل کېده. نه ما خپله کله چې بحث د انتخاباتو د سولې راغی ما په هغې کال باندې خپله په آخري کال باندې رسمي استعفا ورکړله. او د استعفا دلیل مو همدا کېدی شي چې لومړیتوب ټاکنو ته ورکړل سي سولې ته؟ نه ښه زه کوم امتیاز نه غواړم او نو شعاري خبرې کوم د نورو غوندې چې دا دلایل دي مګر عمده دلیل دا ده چې هغه څه چې موږ په څلورو کالو کې ورته خواري کړې وای باید هغه هم سرته رسولی وای. د څه پر بنسټ مو استعفا وکړه؟
او په دې معتقدم چې انتخاباتو نتیجه به بیا هم د ستونزو لانجو جنجالونو سره وي، نو بهتره ده چې په یو ملي اجماع باندې د سولې په خوا لاړ شو. وم لیدل چې خبرونه همداسې ښکارېدل چې د سولې لپاره مې استعفا ورکړه، بیا ولې ننوتی بیرته ارګ ته او بیا د ولسمشر غني پر څنګ راوڅرخېدی؟ دوهم ځل تګ هغه هم د یو ملي وجیبي مسؤلیت له مخه ده. زما تګ کله چې د مصالح عالي شورا جوړه سوله په هغوی کې عضویت او زما تقاضا نه وه، بلکې دوی هغه زموږ تیر کارکر ته په کتو سره د مصالح عالي شورا د مرستیالۍ دندې تر څنګ یو څو میاشتې وروسته چې د ملي اجماع او د سیاسیونو سره د ګډ تفاهم د ارګ د رامنځته کېدلو لپاره ضرورت پیښ، او دا زما دنده او دا زما مسؤلیت د یو افغان په توګه هغه څه چې د هیواد ته کولی سم باید ویکم. د هغې له مخې بدون له کوم امتیاز نه د سیاسي اجماع د سیکرتریت او د سیاسي اجماع د راټولېدلو لپاره مې اقدام وکړ، او مخکې مې هم ویلي وو ما چې بار ویلي وو چې هر وخت ضرورت پیښ شي په دغه برخه کې د سیاسي اجماع او د سولې برخه کې زه بدون له کوم امتیاز نه پروتوکول نه آماده یم چې هغه څه مې چې لوسته کېږي توان کوي هغه د خپلو خلکو. یعنی کله چې دوهم ځل ارګ ته لاړې بیا مصالحې شورا ته ماشوم نه درلود؟ مشک لرم مشک طبیعي خبره ده، دا خو دولت مامور چی شي نو امتیاز نور څه امتیازات تاسو فکر کوئ؟ ځینې داسې امتیازات دي چې کله کله سړی هغه په نورو مواردو کې غواړي د ځانته پروتوکولونو د ځانته شیانو د ځانته معدلو یو عادي د دولتي معاش ده چې هغه من حیث د مامور هر څوک اخیستلی شي، او زه خپل حق مې ګاڼه چې من حیث د یو دولتي مامور. دلته نور هم ډېر شرایط دي چې خلک کله وظیفه اخلي په مختلفو پروتوکولونو باندې، پخوا هم راغلي دي تاسو هم لیدلي دي، مګر موږ نه د هغې په خاطر نه بلکې فقط د دې په خاطر چې څوم لوسه کېږي او څه کولی شو هغه کړ. دوهم ځل چې کله لاړی دنده مو واخیستله غني سره مو هوکړه پر څه باندې وه چې څه کته کار کوئ؟ ما شوی چې ما د کوم امتیاز په خاطر دا د حکمې خبره د یو طرف په طرف ما د مدرک کړی چې زما دنده دغه شرایط نه غږ وشه چې په دغه چا غږ در باندې وکړ؟ جمهور رئیس چې په همدغه برخه کې ضرورت ته، او زه د یو افغان په توګه د هر څوک چې وایي ما باندې غږ کړی وای موږ آماده وو، ځکه له هغې نه مخکې د سولې کې مغه څه چې لوس وو کله مو چې استفام ورکړې وه اخته وو چې هغه زموږ خپل غږ چېرته رسېږي خپله مشوره هم چېرته رسېږي ټولو خواو ته همدا غږ وو همدا خبره وه ورتلو. یعنې تر ډېره سوله کې داخل وي، ولې ښایي د سولې مذاکرات پایله ورنه کړه، بالاخره ناکام شول، هر څه ګډوډ شول؟ کله چې ما دا توری چې انتخاباتو د سولو ترمنځ بحث راغی، حکومت تمرکز په انتخاباتو وکړو، او په انتخاباتو کې مخکې ما چې اشاره وکړه چې طبیعي خبره د ګوندونو دي شخصیتونو دي مختلفې ډلې جوړې شولې، دا پروسه یو څه ځنډنې شوله. د هغې نه وروسته هم جمهور رئیس ځینې اظهارات چې په بروکسل کې وکړو یو ډول ابهامات راوړ. ما وړاندې شو چې هغې د سولې پروسه میکانیزم تشریح کړي چې په څو کالو کې تطبیقېږي، له هغې څخه مې وغیرالل. بل عمده علت دا و چې د سولې ما د انتخاباتو نتایج سرته ونه رسېدل، او په هغې باندې د اختلاف او د دوو تعلیفونو خپله د جمهوریت د صف د کمزورو کېدلو په معنا شول، او خپله د جمهوریت په صف کې د بې اعتمادۍ او د بې باورۍ فضا راحکیمه شوله. عین زمان کې د دې په جای چې د امریکا متحده ایالاتو موافقتنامه نه وه امضا کړې، باید بین الافغاني مذاکرات د هغې موافقتنامې له امضا وروسته شروع شي، وایي متاسفانه کله چې یو رسمي موافقتنامه امضا شوه دا یو بل د جمهوریت لپاره ښاغه نه و، ځکه له دې خاطره چې د دوی موقف په راکمزوري کېده. د دې تر څنګ یو تعداد کړۍ او هغه بیرونی او داخلي دواړه د دې فعالیت شروع کړو چې د جمهوریت صف کمزوري شي تر څو چې مذاکراتو ته په درست توګه آماده شي. یعنې دغه بې اعتمادۍ دې سبب شوی چې مختلف چینلونه فعال شول، او د یو واحد میکانیزم او د یو واحد رهبرۍ لارې چې هغه د ټول جمهوریت استازیتوب وکړي مذاکرات او یا د سولې پروسه پر مخ لاړه نه، دا ټول هغه سببونه شول چې بالاخره موږ هغه څه نتایج چې باید غوښتلی خو نتایجو ته ونه رسېدلو. د مذاکراتو مثلا موږ د دوحې موافقتنامه ومنله مثلا په رسمیاتو کې، د دوحې د موافقتنامې له مخې موږ بین الافغاني مذاکرات شروع کړل، مګر متاسفانه هغه ایجنډا چې په موافقتنامه کې وه هغې ته لاړو نه، یا له هغې نه دې خواته د دې په جای چې په ارګ تمرکز وسي د ارګ په ماحول باندې ټول خلک راټول سي بیرون مختلف خلکو سره بحثونه شروع سول، مختلفو شخصیتونو سره مختلفو ګوندونو سره. ډاکټر صاحب تاسو ویلي څو کړۍ هم د کور دننه او هم بهرنۍ کړۍ وي چې
لاسوهنی شروع کړي د کور دننه چا لاسوهنی کول او د کور نه بهر موادف څوک کړي د کور دننه ټول په دې کې شامل وو د حکومت په داخل کې هم داسې اقدامات شروع سول چې د جمهوریت یا د ملی بنسټونو یا د ملی نهادونو د بې باوره کولو کمزورو کولو او د بې اعتماده کولو برنامه و چې مختلف دلایل موجود دي که غواړئ چې یو په یوې درته واضح کړم آیا دغه چارواکي چې دا کار کوو تر لوړې کچې چارواکي مطلق یا آگاهانه یا اشرف غنی نه یا آگاهانه یا غیر آگاهانه په طور د مثال ولې ملي بنسټونه کمزوري شول کله چې ته د جنگ په مرحله کې مې او په دې بحث کوي چې زه د خارجانو له حضور نفرته له حمایې نفرته نظامي حمایې نفرته خپله افغان امنیتي دفاعي قواوې جنگ کولی سي نو بیا کوم دلایل موجود و چې د افغان امنیتي دفاعي قواوو بنسټونه په لوی لاس باندې کمزوري کېدل په طور د مثال د ملي امنیتي اداره په داسې یو مرحله کې چې تر جنګ په مرحله کې له اویاوو نه تر اتیاوو پورې جنرالان مسلکي جنرالان تقاعد کوي او په جای مدني فعالان یا ژورنالیستان یا غیر مسلکي کسان راوړي چې هغه هېڅ د امنیت په کوډوم نه خبر یا په طور د مثال د امنیت په اداره کې تشکیلات دومره برهم وایي چې هغه ټول ساختار یې له منځه وړي چې هغه له کلونو کلونو موجود و یو سیستم موجود و او په داسې اساس و یا په طور د مثال د کورنیو چارو په وزارت کې کورنیو چارو وزارت دومره بې سلاته کوي چې حتی تر سمونیاره پورې د دوی خپل د ولسوالۍ تر امنیې قمندانۍ پورې د دوی د مقرري صلاحیت نه لري هغه هم یا د معاونیت اول یا د شراو امنیت د مداخلو له وجې مقرریدل د خپله د ادارو او د بنسټونو بې باوره کولو کله چې دا رامنځته سي جنګ په چا کوي مثلا په ملي دفاع وزارت کې تر شپږو میاشتو پورې رهبري نه وه د رهبري مشکلاتو سره مخامخ وه یا مثلا د سکوت نه که ته وګورې مخکې او د ولسوالۍ له سکوت نه څو میاشتې ولې د امنیت شورا غونډې ونه شوې ولې د اعلی سرقمندانۍ غونډې ونه شوې دا ټول هغه سوالونه دي چې باید واضح سي مثلا له 200 نه زیات په ولسوالیو کې داسې یو تغیرات راوړي چې هیڅ منطق ورته نه ده موجود یو ولسوالۍ یو قمندان چې هغه په کلونو کلونو باندې هغه ولسوالۍ ساتلې وه د هغې اراضي سره د هغو خلکو سره د هغوی ولس سره بلد و او تاغه ټول لرې کوي په جای داسې کسان راوړي چې هغه مطلقاً هغه ساحې سره هم نه بلده دي او په هغه مدیریت باندې هم آګانه دي او یو دم ولسوالۍ ټول سکوت کېږي دا ټول هغه پوښتنې دي چې د جمهوریت په داخل نه د بنسټونو او د نهادونو د کمزورو کېدلو په معنا ولې وشول په څه خاطر وشول دا د پوښتنې وړ دي باید د لپاره جواب پیدا سي مثلا د جمهوریت کې د بنسټونو نهادونو د کمزور کولو لپاره امر الله صلی الله علیه کار کوو زما بس په افرادو نه ده زما بس دا ده چې دغه شی روان و افراد دا چې چا وکړل څنګه وکړل دا باید تاسو غوندې شخصیتونه بنسټونه نهادونه تحلیلګران راسي په دغه ملي موضوع باندې بحث وکړي چې ولې په څه خاطر موږ ولې ټول هره ورځ ټوله پړه په خارجانه اچو یا په نور اچو هر څوک له خپل ځانه مسؤلیت خلاصوي په بل راشي دغه عملي مسایل دي چې زموږ ټول جنرالان او خلک ټولې ګوري چې ولې داسې وشول په طور د مثال داسې والیان انتخاب شول چې په یو ولایت کې ورور معاون بل ورور والي حتی هغه چې کوم ورور والي شوی دغه د ظرفیت لحاظه ټولو ته معلوم ده یا مثلا زوی معاون پلار والي او سکوتم لمړی لیغه ولایت شروع سه یعنی دا هغه مسایل دي چې باید موږ په دې پوه سو چې ولې یعنی دا موږ ټوله پړه باید بیرونو دوهم بس یعنی تاسو پړه ډیره پړه مګوې ته راچوي من خپل د دې عاملو دا موږ چې وایو چې جمهوریت له خوا سکوت سو علت هم دار چې موږ خپل د دې لپاره په همدغه شی باندې یعنی کوم دلایل موجود ورته چې دا کارون مکول په خاطر په اقتصادي برخه هم نه غږیږم د حکومتداري په برخه هم نه غږیږم فقط په امنیتي سکتور کې تاسو وګورئ چې کوم اقدامات وشول یو برجسته جنرال راځي یو داسې چاته سلامي وایي چې هغه خپل جنرال چې بیرته راوځي له خپل جنرالۍ څخه زړه توری دغه ترخه واقعیتونه و چې موږ مورال او روحیه په امنیتي سکتور کې د لاسه ورکړه دا فکر کوي دغه انګیزه د څه پر بنسټ دا کارونه څه پر بنسټ کړه آیا ماموریتونه ول کاند څه پر بنسټ دا به وخت ثابته کی مګر زه خو ملي وجیبه نه بولم زه خو د جمهوریت دفاع په خاطر نه بولم زه خو د جمهوریت تقریب په خاطر نه بولم بل مسله مثلا په سیاسیونو کې هم چې حالات وکتل شول هر یو کوشش کوي چې په دې فکر ول چې سیاسي هوکړه لیک خورازي په سیاسي هوکړه لیک خپل ځایګه د خپل حزب ځایګه د خپل قوم ځایګه څنګه تضمین کړي یو هم په دغه سیو اقدامات لاس پورې ک دوه هم کله چې ارغ غږ ناوریده او یو د انتخابات نمخ کې د انتخابات نورسته مختلف بیرونی غونډې وکړي چې د خپل یو لوی تشويش او ابهام را پیدا ک زموږ ملي شورا تاسو د ملي شورا اظهارات را واخلي تاسو ورې دیږي ارشیف تلارسي ان یو هی تاسو ته اظهارات کول چې ضرورت نه و چې بل مخالف راغلی وي جمهوریت تخریب کړی وي خا یا د قصد پېونه کول مقصد دا چې زلونې ډکول داسې شانې کول چې خپل هغه د جمهوریت صفوف مطبوعات خپل
تاسو خپل ټول ګردی میزونه وګورئ شی وګورئ مدني فعالان خپل متاسفانه زمن ټول تمرکز په فیسبوک اوس په سوشل میډیا اوس حکومت لکه فیسبوکی غونې دا شی سو چې هر چا ځانته خپل ګروپونه تعین کړي وو بس د یو بل په تخریب د یو بل په هغه باندې اخته وو اصلي موضوع اصلي بحث د مذاکرې د بحث ترانه پاتې وو تاسو وګورئ چې زمونږ د بهرنۍ ډیپلوماسۍ په هغه وخت کې د خارجه وزارت وظیفه نور اخیستې وه نور تل زموږ په نمایندګي مثلا تاسو عملا د ډاکټر صاحب خلیلزاد ګرځېد په منطقه کې چې هغوی د سولې لپاره د اجماع د راټولولو دا د اسلامي جمهوریت چې مالکیت د سولې زموږ له لارې دا زموږ وظیفه وه چې کمزورتیا په پچا کې وه ولې مدیریت نه شو دغه تر د کچې پورې همدا بس ما هم داره چې مشکل دلته په داخل کې و چې د جمهوریت د کمزوري کېدلو لپاره په لوی لاس باندې ځینې قرارونه کېدل ځینې ادارې همدغه مرحلې ته رسېدلې وې دې ته رسېدلې بالاخره موږ ورته نشوی کولی چې د سولې پروسه هغه هغه ته ورسوو مثلا مذاکراتي ټیم باید په خپل وخت انسوی وي کافي وخت واخیسته د مثال شورا اعلان سوله تر څو میاشتو پورې حتی غونډه ونه شوی کولی مثلا کله چې مذاکراتي ټیم اعلان څه ښه و یا بد و د افغانستان د خلکو په موافقه اعلان څه په شخصیتونو یې بحث نه کوم آیا موږ نه و له داخل د حکومت نه مو اعلامیې ور نه کړو چې دا صلاحیت لري دا صلاحیت نه لري کله چې ته یو څوک مذاکرې ته لیږي او په هغې پسې له څټه خبرې کوي نو دا خو په لوی معنا باندې ده چې ته خپل مذاکراتي ټیم بې باوره کوي جمهوریت چا سقوط کړ همدغه ټول ما چې درته دلایل وړاندې کړل بالاخره د جمهوریت د کمزوري کېدلو د جمهوریت د سفت تضیب کېدلو د بې باوره کېدلو د بې اتفاقه کېدلو علت و چې بالاخره په آخر ورځ باندې هیچا مونه شوی کولی چې راټولې کړي او هغه انجام ته ورسېده چې د هیڅ افغان توقع نه وه سیاسي اجماع وه په یوه شي کې کاملا سیاسي اجماع موجوده وه هغه دا ده چې موږ باید یو سیاسي هوکړه لیک ته ورسېږو اگر من باید د طالبانو سره مذاکرې ته ورسېږو اگر من په سیمه کې بلاخره د سیو جماعت ته ورسېږو چې افغانستان د چاله فار تهدید نه وي مګر د مذاکرې په جریان کې د سولې د قیمت په اړوند باندې اجماع نه و ځکه سولې خپل قیمت غواړي د قیمت لری جمهور نه نیولې تر ما ته پورې خپل قیمت غوښته د خویندو په اړوند یو خپل قیمت ورکاو مطبوعات خپل قیمت ورکاو ورچا د قیمت د سولې په اړوند باندې موږ اجماع نه لرل ملک د سولې د مذاکرې د سیاسي هوکړه لیک سولې ته د تعهد او د یو ملي بحث په اړوند باندې کامل نه اجماع هیڅ افغان هیڅ سیاسي ګوند هیڅ شخصیت په دې باندې اختلاف نه لري چې باید موږ مذاکرې ته لاړ نسو او طالبانو سره مذاکرې ته کینو دې باندې ټول اجماع مګر د سولې په قیمت په اړوند باندې چې قیمتونه له ټول افغان افغانستان له کشرونو نه غوښتل ملت قیمت ورکړی د سولې قیمت کامل ملت ورکړی په قائم ورکړی وسې مرکوي مګر له مختلفو کشرونو لري جمهور نه نیولې او تر نورو پورې چې قیمت غوښته په هغه کې اختلاف و او هر چا د خپل طرف په نفع باندې هغه اقدامات کول چې مهم او ضروري نه و خپلواک صاحب تاسو د سولې لپاره د سولې په شورا کې مرستیال وئ د پخواني ولسمشر اشرف غني خاص نماینده وئ آیا کوم وخت مو خپله رئیس ته همدا خبر کړی چې سولې قیمت غواړي او د قیمت ته چمتو دی ما تنه رئیس جمهور ته نه ده ما ټول مشرانو سره دا بحث کړی ده او ټول مشران په دې شاهد هم دي حتی ما په پارلمان کې دا بحث کړی ده ما په مختلفو مطبوعاتو کې هم دا بحث کړی ده زه چې اول د سولې بحث شروع کېده او چې د انتخاباتو سره هم آماده نوم هغه دا و چې د سولې قیمت راته معلوم و د سولې قیمت په هر قیمت یو سیاسي مشارکت و یو سیاسي مشارکت د ټولو افغانانو چې په هغوی کې طالبان شامل ول سیاسي مشارکت هغه په دې معنی و چې موږ باید ډیر څه ورکړي وای د سولې قیمت د جمهوریت سقوط و جمهوریت یو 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 ځانته تعریف لري د سولې قیمت په هیڅ قیمت د جمهوریت سقوط نه موږ د سولې لپاره ځینې اصول لرل یو بحث موږ دا و چې موږ باید په هر قیمت ملي بنسټونه وساتو ملي نهادونه وساتو ملي ارزښتونه چې دي هغه د افغانستان د خلکو دي هغه وساتو لس شل کلنې لاسته راوړنې هغه چې د ملت حقه حقوق دي په لاسته راوړنو کې ځینې خلک افراد کوي مګر هغه واقعا چې افغانان له تاریخ نه لري هغه باید وساتو او په دې کې موږ ډېر اختلاف نه لرو مګر د سولې نه کېدل د سیاسي موافقې نه کېدل همدغه ټول ارزښتونه رانه واخیستل ځان ته برات ورکوي په کل کې کله چې موږ د جمهوریت صف یادو او د جمهوریت مسولین ځان بولو په یو وخت کې چې موږ په اجراتو کې ټول ملت ته هم ځان مجرم بولو هم مکلف بولو هم د دې ودنوت نه دلو مګر په پردي لحاظ باندې د ملت محکمې ته آماده یم هغه څه چې ما په پردي لحاظ په ما پورې اړه لرله په خپل ځان هم باور یم او ویاړم چې هغه څه مې چې لوسو هغه مې کړی دي د جمهوریت یو چارواکي په توګه باندې حاضر چې ملت څخه بخښنه وغواړي هر چارواکی د خپل کړنو په اړوند باندې مکلفیت او مسولیت لري ما درته ویل چې زه د ملت محکمې ته مازیرم
هغه څه چې زما شخصي صلاحیتونه وظایف وو هغه چې د ټول جمهوریت په صف کې وو له الف نه تر یا پورې ټول باید له ملت څخه معذورت غواړي. اوسمهال ځینې چارواکي حمدالله محب راغلی له ولس څخه یې بښنه غوښتې، بښنه د برات په معنا ده، آیا به ولس یې بخي؟ دا د ولس پورې اړه لري. ولس خپل قضاوت کوي، ولس په هر شي کې خپل قضاوت کوي. دا چې اوس به تاسو ورسره کار کړی تر کومې کچې پورې ګرام دی؟ دا چې اوس ملت خاموش ده هغه بل بحث ده. زه ګرم او ناګرم نه بولم، خپله د کړنې او اظهارات او نویزارات تا د ملت مقایسه کې او زما یو هیله به همدا وي چې کاشکې داسې یو سختار رامنځته سي د مختلفو بېطرفه کدري متخصصینو لخوا نه چې د جمهوریت له شل کلن ټوله بررسي کړي، عوامل د سکوتې مثبت ټکي منفي ټکي بلاخره څه وشول او کردارونه څنګه وو. یعنی اوس هغه وخت نه ده چې یو څوک د سل کاله انتظار وباسي تاریخ ته، اوس نوې ټکنالوژي ده، واقعیتونه زر زر راوځي. نو په دې اړوند باندې ښه ده چې بېطرفه نهادونه قضاوت وکړي، دې په جای چې زه ورته قضاوت وکړو. خو هماغه کسان وایي چې تر خپل صلاحیته پورې که چیرې ملامت له ولس څخه بښنه غواړي تر کومې کچې دغه صلاحیتونه ول ما ورته وویل چې هغه د صلاحیت له هغې نه پوښتنه وکړه چې هغه د امنیت شورا مرستیال و په کومو صلاحیتونو یې کار کاو او څه اظهارات یې کړي. زه د هغې په اړوند باندې د سولې په اړوند باندې خنډ ټول هغه اشخاص او افراد ول چې هغوی د سولې کې خپل د سولې په هر ډول موافقت نامه کې د سولې په هر ډول توافق کې خپل جایګانه لیدله، خپل ګټې تر تهدید لاندې وې، خپل وظایف تر تهدید لاندې وو. هغوی نه په یو نو ډول باندې یا آګاهانه یا غیر آګاهانه د سولې د ملي پروسې سره خنډ ول او مختلف خنډونه یې ورته ایجادول. ولسمشر پخوانی ولسمشر اشرف غنی د سولې په وړاندې خنډ و تر هغه چې زه په اوله پروسه کې د جمهوریت د جمهوري دورې په اوله دوره کې وم، هغه صلاحیتونه چې مطرح کړي وو، هغه اختیارات چې مطرح کړي وو، له دې نه ډېر په ورا معلومېدله چې سولې ته یو کلک متحد او د سولې ارمنجن و. دومه دوره کې څوم زه په حکومتداري برخه کې نه وم، نو په هغه اړوند باندې مختلف دوستانو ورونو کار کول، د مصالح شورا تاسفیږي چې هغه ټوله شورا تر هغه ځای چې باید په زیات په دخیل وای متاسفانه نه وه او وروسته په اجماع مرحله کې ومه. نو هغه څه چې زما سره هغه رسمي مسؤلیت و په هغې وخت کې قوي اراده وه. تاسو وړاندې اشاره وکړه د سولې په وړاندې ځینې چارواکي خنډونه جوړول، هغه چارواکي تر کومې کچې پورې صلاحیتونه درلود، تر کومې کچې پورې ول؟ هغه تر ډېر لوړه کچه پورې ول، د هغې اظهارات په واضح توګه ول. هغه داسې نه و چې داسې د ملت نه پټ و، د هغوی یو تعدادي ډېر واضح اظهارات کول، ډېر واضح بیانونه یې ورکول. مثلا معاون صاحبان په دې اړوند باندې، د ارګ ځوان ټیم په دې اړوند باندې، هغه خلک چې اقتصادي ګټې په خطر کې وي، هغه ټول د یو لوی برخه وه، یو لوی شی وای، په مختلفو نومونو یې د دې لپاره مشکلات ایجادول. متاسفانه د افغانستان واقعیتونه یې نه درکول، بلکې په شعاري مسایلو یې بحث کو، او زموږ افغانان متاسفانه ډېر زر احساساتي کېږي. یو چا چې ښه شعار ورکړي، د یو چا په ضد بیانې ورکړي، نو موږ ته هغه اتل او قهرمان کړي. دا چې وګورو چې د دې تر څټ څه دي، ولې دي، په څه خاطر دي، د څه لپاره یې کوي، نه، بس ټول هغه زر اخلو، زر استقبالو، او بیا وروسته دومه ورځ بېرته پښیمانه یو په هغې باندې. متاسفانه دغسې اظهارات په تېره دوره کې وشول. د افغانستان د مستقیما چاته ده حمدالله محب په ننګرهار کې د پاکستان د افغانستان د امنیتي دفاعي قواو سره جفا وشوله. موږ سیاسي سقوط کړی، موږ نظامي سقوط نه دی کړی. دا ځینې خلک چې وایي چې امنیتي د قواو امنیتي قواو تر اخره پورې دفاع وکړه، موږ سیاسي سقوط ورکړ. د سیاسي سقوط له وجې هغوی مجبوره شول، لاړو وظایف پرېښودل، او تاسې لیدل په ډېره سخت غمجن حالات کې هغوی له خپل وضعیت لاړو. یعنې دا پردي څوک دوو ډلو په افغانستان کې قرباني ورکړه، یو ملت ورکړه، یو امنیتي دفاعي قوو سربازان ورکړه. دا چې موږ سیاسیونو د هغوی سره جفا وکړه او د هغوی په سر مو هر ډول معامله چې ورته وایي، هر شی چې وایي، هغه بېل بحث ده، مګر هغوی قرباني ورکړه. امنیتي سرتیري چې وینئ اوسمهال تاسې د یو جمهوریت د چارواکي په توګه باندې ځان خجالت وینئ؟
من ټول غو سربازانو چې دا اوس هم په مشکل کې دي، دا اوس هم تاسو وګورئ چې په اطرافو کې ډېر بد وضعیت سره دي. د ټول نه زیاته اقتصادي ضربه د امنیتي سربازانو کورنۍ خوړلې ده، ځکه چې هغوی عاید معاشو نن مزدوري شته نه کار شته. یعنې د ټول پاړوانمن سړی چې بیرون وځي، د ټول حالات پاړوان باندې انسان باید ځان سره وجدان سره قضاوت وکړي. د دې نه بدترین حالات په افغانانو نه راځي. نن که ته خارج ته ځي او پاسپورټ در سره خپل ځان مقایسه کوي چې زما وضعیت په کوم حالت ده، زما اقتصادي وضعیت په کوم حال ده، زما سیاسي وضعیت په کوم حال ده، زما اجتماعي وضعیت په کوم حال ده، تاسو دا بیرون ګورئ، آیا دا د تحمل وړ ده؟ آیا ملت به دا هیر کړي؟ هېڅکله نه. یو مسله تاسو وړاندې ویلې چې په ټولنیزو رسنیو ته د حکومتوالۍ برخه شوه، منئ چې حکومت مو فیسبوک شوی و؟ وخت چې ترې وحدي ولسوال او قومندان او وکیل د شورا ولایتي او د ملي شورا غړي سیاسیون وزیران ټول فیسبوکي ګروپونه لري، او هر یو به یغې ته کمپین کوي، چاله پلان کوي، ملي مشر پلان کوي، ملي مشر حتی بدبختانه که یو شی ووایم، موږ د جمهوریت دا دوره لا نه وه تکمیل کړې چې یو تعداد ځوانان اخته وو د راتلونکي دورې لپاره یې ټیم او ټیم بازي کولې. یعنې د دې کې اکثره وکیلان او دوستان واقعا خبر دي. یعنې موږ دغه دورې په تکمیل پورې اړه نو چې دا دوره څنګه تر اخره ورسو، یو تعداد ډېر ځان ته چې لړپوټي چارواکي ویلې، مطرح شخصیتونه ویلي، یغوی به اخته و چې بس راتلونکې دوره کې به زه رئیس جمهور یم، ته به معاونین لکه هغه ماشومان چې په کلي کې اخته وي پاچا او وزیر جوړوي. دا یو واقعیت و او حکومت ماشومتوب و دا دا او دا او دا په سوشل میډیا کې هم دې ته کمپاین کېده، راتلونکی رئیس جمهور، راتلونکی پلان کېد آینده. یعنې دا هغه څه و چې متاسفانه بد کلچر کې ښودلی سو. سوشل میډیا نن د افغانانو له کنځاو ډکه ده، له تهمتونو ډکه ده. یعنې دا د افغانانو په تاریخ کې نه و. افغان با عظمت قوم ده، افغانستان افغانان د چا توهین نه کوي، افغانستان دښمني کوي، مخامخې کوي. مګر نن که ته وګوري ټول دغه سوشل میډیا وګوره، ټول بحث څه شی ده؟ یعنې فیسبوک چلوونکي ډېر فعال و په جمهوریت کې، اوس هم فعال دي. دا اوس له هغوی نه یو څو قدمه مخکې دي، اوس له هغوی نه یو څو قدمه، ځکه چې دا یو متاسفانه چې یو کلتور څه، اوس له هغوی نه یو څو قدمه مخکې دي. منئ چې جمهوریت سوشل میډیا یا ټولنیزې رسنۍ یا فیسبوک چلوونکو سقوط کړ؟ کله کله د افواهات دا شیان د بې جایه واقعي تحلیل نه کول د دې سبب کېږي. دا چې اوس دوی خپل منځ کې وایي چې د پلانکي راپور درست و، د پلانکي راپور غلط و، ډېر شی ده چې ملت ته به واضح سي. زما غوښتنه هم داره چې ډېر شیان باید ورو په ورو ملت ته واضح سي. واقعیتونه تر اوسه هم راټول ملت ته نه دي رسېدلي. همدغه مسله وه چې د دوی دا تحلیلونه ورکول ډېر کوم واقعیت پاتې دی د مینحیث یو چارواکي حکومت کوم کار کړی دی او له ولس هم مخکې چې ما ورته ویلي چې دغه شیان باید راوسپړل سي چې د دې تر شا څوک و، څه خل و، څنګه و. مثلا ډېر شیان و چې د فیسبوک له مخې به محاسبه کېدل، بدبختانه متاسفانه. او سوشل میډیا یو قوت ده، مطبوعات یو قوت دی، باید مطبوعات موږ په مثبت توګه استعمال کړو. د مطبوعاتو له قوت نه باید مثبت توګه د حکومت او د ملت او د ټولنې د اصلاح لپاره کار واخلو. یعنې دغه موږ ډېر په غلطه توګه کار واخیستل، که موږ اوس هم د مطبوعاتو نه، د سوشل میډیا نه، د ملت د اصلاح، د ټولنې د اصلاح، د حکومتونو د اصلاح او د سمون لپاره او د یو مثبت معقول فشار په توګه کار واخلو، موږ هر څه کولی شو. خو موږ ټول فیصلې مو خدمندانه دي. دا نن هم قضاوتونه د افرادو په هکله او د حکومت په هکله، د جمهوریت د سکوت په هکله، دا مختلف روایتونه چې دا ډېر په اوږدو ولاړ دي. یعنې باید د دې راووځو، بلکې واقع هغه ته ورسېږو تر څو پورې چې راتلونکي لپاره یو درست تصمیم ونیول شو. منئ د جمهوریت یو چارواکي په توګه د اشرف غنی ته د نږدې څېرې په توګه، چې اشرف غنی په مدیریت کمزوری و؟ دا یو لوی بحث ده. یو موږ په یوې دوه شیانو فیصله نه شو کولی، بې له شکه چې ځینې اړخونه ډېر قوي و، ځینې اړخونه ډېر کمزوري و. د کې هېڅ شک نشته، انسان له کمزوریو نه خالي نه ده. ولسونو سره، سیاسیونو سره دا یو بحث ده، په اقتصادي برخه کې، په روابطو کې دا بل بحث ده. جمهوریت په تیرو شلو کالونو کې ډېر مثبت، ډېر لوی لوی ټکي لرل، مګر ډېرې کمزوریانې هم لرلې. هر ادارې دې کې دې نه څوک انکار نه شي کولی. د ولسوالیو د سقوط مسله باندې که بحث وکړو، ولې داسې زر په زر یو په یو په بل پسې ولسوالۍ را سقوط کېدې، بلخره تر ولایتونو پورې راورسېدل مسله، حتی په یوولس ورځو کې کابل سقوط؟ ما درته مخکې اشاره وکړه، بس دلته یې معاملې مطرح کړې. هغه وخت کې مونږ چې کله چارواکو سره بس کوو، ډېری خلکو انګېره داسې وه چې د دې پردې تر شا معامله روانه ده. معامله روانه وه. ما یو موضوع مخکې مطرح کړه. زه په وروستني دوره کې په اجرایي برخه کې نه وم، د حکومتدارۍ برخه کې مې کار نه کوو او نه مې
ځان کې داخل کړی ده. مګر ماته هم دا سوال ده چې ولې ولسوالان تغیر شول، د کوم برنامې له مخې تغیر شول، ولې قمندانان د کومې اصول له مخې تغیر شول؟ یو ولسوال چې موثر ولسوال و، په ولسوالۍ کې کلونه کلونه مبارزه کړې وه، د خلکو سره په ژبه پوهیو، په دې پوهیو، د خپل ولسوالۍ په ساتلو کې پوهیو، هغه څه دلیل موجود و؟ د هغه مسؤولینه پوښتنه وکړي چا چې په همدې کې اقدامات کړي دي. او خاص نماینده په توګه له خپل رئیس مو دا پوښتنه کړې وکړه. کله چې ولسوالیو سکوت وکړه، رئیس جمهور د امنیتي برخې مسؤلیت مستقیما واخیسته. دا په دې معنی باندې چې هغه له دې کړنو څخه راضي نه و، او هغه کاملا له دې کړنو څخه، ځکه چې کله یې ټول څه په خپل لاس کې واخیستل او مستقیم هغې کړل او هر څه د خپل مدیریت لاندې راوستل، او له هغې نه وروسته منظمې خپلې عناصر قمنداني او امنیت شورا غونډې کولې او په دوامداره توګه کول، نو په دې دلالت کوو چې هغه په دغو اقداماتو کې به نه و. د یو چارواکي په توګه باندې اوس مهال که وپوښتم چې اشرف غني ته نږدې هم وایي، اشرف غني باندې یو تور دار دی چې له پیسو سره لاړ، پیسو سره لاړ؟ اول خو یو څه باید منطقي بحث وکړو. ما ورته وویل چې نقد د هر چا حق ده چې په هر چا باندې وکړي، مګر هغه پیسې چې ویل کېږي او په دومره تریوار کې او په دغسې هلیکوپترو کې د هغوی انتقال، ما ته ډېر ستونزمن ښکارېږي. یعنې څه منطقي باید بحث وکړو. بې له شکه په کلونو کې راپورونه وو چې له افغانستان څخه دوامداره پیسې وځي. دا د سیګار راپور ده، د نورو راپور ده، له افغانستان څخه په میلیاردونو ډالر ووتل، دا بل بحث ده. مګر په دغه ورځ باندې د دغه تعداد پیسو چې دا مطبوعات اعلانوي، آیا دا څه ډول چې په درې هلیکوپترو دوه هلیکوپترو کې دومره تعداد کسان هم لاړ شي او دومره پیسې، یعنې خپله ظرفیت د هغه شي به زبه هم دومره نه وي. د تېښتې پلان نه څه وخت نیول شوی خبر وي؟ نه. د اشرف غني همدارنګه د نورو چارواکو هم د چارواکو په اړوند موږ پخوا مطمئن نه وو. موږ پخوا ملي وو، ما پخوا هم په مطبوعاتو کې چې څوک د یو بکس سره راغلی، د یو بکس سره په ځي، په هغوی باندې موږ ته کوم دا د هغې خبره هم نه وه. مګر د جمهور رئیس په هغه باندې معتقد نه وم چې دی به ځي. وروستۍ جلسه کې پر څه باندې بحث وکړ؟ وروستۍ جلسه هغه وه چې هغه نه ورځ مخکې جلسه کړې وه، د هغه په دوام باندې وه چې وروستۍ جلسه دا وه چې وضعیت حالات دا راغلی ده چې لویه جرګه راوغواړم او لویه جرګې ته خپله استعفا وړاندې کړم، او بیا لویه جرګه د ولس امانت ته او د ولس په استازیتوب دوی ته وړاندې کړم. دوی چې بیا هره فیصله کوله هغه فیصله درته د منلو وړ ده، او باید دا تر لسو دولسو ورځو پورې دایره شي، تر څو چې د اګست له یو درسم نه مخکې په دې باندې کار شروع کړو او دا مخته بوزو. دوهم باید حیات زر تر زره لاړ شي دوهې ته، او هلته اساسي پریکړه وکړي. د خپرونې وخت هم کم دی او سوالونه ډېر دي، کله نه ټک راته ووایه. سیاسونو څه غوښتل د سولې په پروسه کې په ملي اجماع باندې؟ هر سیاستمدار د حق لري چې په هر سیاسي معادله کې د خپل ګوند د خپل ډلې امتیازات واخلي، او هر یو په همدې پسې دا سیاست کول د همدې لپاره دی اخته دي. مګر یو شی متاسفانه چې زموږ لویه ستونزه دا وه چې هغه د بې اعتمادۍ فضا وه، او دوهم هغه د اولیتونو نه تشخیصول و. په طور سوال موږ د داسې یو چا سره مخامخ وو چې هغه جمهوریت په کل کې نه مانه، د جمهوریت سره مخالفت باندې درګرده شل کاله وجنګېدل، او موږ داسې مذاکره وړاندیز کول په خپل منځ کې چې نظام د فدرالي سي یا نظام د پارلماني سي یا د مثلا دومره معاویتونه ولري، ولایتونه د انتخابي سي، د دې په جای چې موږ دا خو زموږ د جمهوریت د داخل بحث و چې هر ګوند هره ډله څه غوښتنه لري، باید هغوی سره په هغه اساسي شکل چې اول جمهوریت ومنل سي، اول د ولس ارادې ته تمکین وسي، د ولس ارادې ته درناوی وسي، هغه بحثونه له موږ څخه فاتح. خو سیاسي اجماع خی نه وه د قیمت په اړه. مخکې مو د قیمت په اړه سیاسي اجماع موږ نه لرله. د قیمت باورونه هم نه ول، اعتبار فضا هم نه وه. د اعتبار فضا خو بېله شکه چې په دغسې یو فضا کې تکرار ولري چې مختلف وزارات کېږي، مثلا یو ورځ سیاسیون ټول راسي د رئیس جمهور سره کښېني، د رئیس جمهور سره په یو شي موافقه وکړي، په یو برنامه موافقه وکړي، د رئیس جمهور نه چې ووځي بیا د ارګ له چینلونو څخه داسې خبرې راوځي، یا د ارګ له معاونیتونو داسې خبرې راوځي چې هغه خبرې ټولې نفي کړي، نو دا خو طبیعي خبره ده چې بې باوري پیدا کوي. د اګست پر 15مه چیرته وایي چې دا کابل کې تر یوولس بجو دولس بجو پورې ارګ کې وم، او له هغې نه وروسته په خپل کور وم. ارګ کې کله چې وایي داسې اوازه او ګنګسه مې اورېدلې وه چې چارواکي تښتي.
یو پلان و چې په همدغه ورځ باندې د امارات ایرلاین کې یو 500 نفره د ټیکټونه اخیستل سوي و تر دې حده پورې چې په هغې کې مختلف کټګوري خلک و مګر د رئیس جمهور په اړوند باندې هیڅ خبر هم نه و. رئیس جمهور غوښتل چې پس له ماسپښینه وزارت دفاع ته لاړ سي او هغه ورکې دا چې موږ لارګه راووتلو 12 بجو نه وروسته پروګرام تکر شوی و او متاسفانه هغه څه چې تاسې واورېدل موږ هم واورېدل. دا 500 کسه مو یاد کړل څوک پکې و؟ مختلف کسان هغه کسان چې زه درست معلومات نه لرم د افرادو په هکله مګر داسې ویل کېده چې په امارات ایرلاین کې به دا افراد ځي او هغوی خپله مزارت کړي چې موږ په همدې ورځ روانو د بحث لپاره. کله له هېواده لاړی نه فکر مو کول چې ونه وصل شي افغانستان کې؟ زه په دې معتقد وم چې دا حالات د هغوی حالاتو سره فرق لري. یو خو مرګ او ژوند د خدای تعالی په لاس کې ده او هغه چې څه تقدیر وي. دوهم په دې معتقد وم چې فضا تغییر ده او د دې هغه به نه وي چې انتقام جویي وسي ځکه چې هیڅ ډول تضمین خو نه و. همدا تضمین و چې هغه څه مو چې اورېدل مګر کله چې ته د ولس په منځ کې او ځان د ولس یو ډول لږ او ډېر نماینده م بولې او تر اوسه د ولس په امتیازاتو باندې پایم د هغې نه د خوړلی مې د هغې سره د اخ کړي مې او په آخره ورځ کې بیا ولس پرېږدي زما کورنۍ هم دلته ده زما ټول هغه هم دلته دي نو له همدې خاطره راته تشویش وړ خبره نه ده. ولس ته خدمت وسه که په لنډو کې راته وایي وخت خپرونې کم دی او سوال مې ډېر ډېر لوی پرمختګونه شوي دي په تېرو شلو کالو کې او د هغې نتایج اوس کتل کېږي. یعنې موږ ټولو په جمهوریت باندې کبر وکړ بالاخره ټولې نن هغه نتایج ګورو. خو په انتخاباتو کې کله چې رایه راټولولې د جمهوریت چارواکو هر کلم ټینګار پر دې کوه ولس ته به غوړې غوړې وعدې ورکولې. دا د سیاسیونو یو عادت ده په ټوله دنیا کې کله کله چې ځي د ولس تقاضا او ته داسې جواب وایي چې ته وایې که هغه وکړي مګر عملا چې بیا راسي حکومتداري ته حکومتداري ډېره سخته ده. دا نن تاسو ګورئ د ولس په وړاندې مجافا کړې هغه تعهدات چې د ولس سره عملي نسی دې کې شک نشته. جبهه موضوع جدا ده. یعنې د خلکو سره وعدې کول او غنا تطبیق کول دا یو جدا موضوع ده. د حکومتداري کې هیڅ حکومت تر اوسه د امریکا متحده ایالاتو حکومت جرمني نور نه دي توانېدلي چې هغه تعهدات چې په انتخاباتو کې بیا وروسته تطبیق کړي دا بحث جدا بحث ده. خصوصا په وروسته پاتې ټولنو کې بیا د افغانستان او ټولنو کې چې هیڅ شی په خپل اختیار کې نه وي بودیجه او له پردې بودیجې نه تمویلېږي نو د ولس ټولې غوښتنې خو نه سرته رسېږي. یو څه چې په وروستیو کې راوتلي د نماینده خاص نماینده په توګه غواړم وپوښتم چې تاسو هلته نماینده وي اشرف غنی په بالایسار کې یو انځورونه راووتل د ملي دفاع وزارت سرپرست ورسره او مایک ورته بند شوی و. کوم پیغام داسې کړی کوم پیغام یې ثبت کړی دی پیغام تر اخره راونه وته با خبره وي پر څه باندې بحث کوي؟ نه پیغام نه خبروم چې بالایسار ته ته او د امنیتي دفاعي قواو سره پیغام ورکوو د سیاسیونو سره نه د سولې د مسؤلینو سره نه د امنیتي دفاعي قواو سره چې د دفاع وزیر نور ورسره ونه غوښتل چې زموږ کار نه و او خبرم نه یم چې څه پیغام به جمهوریت درې کسیزه و؟ جمهوریت زه وایم لږ لوی و بې له شکه چې دا ته کوم درې کسیزه یادې دا به و مګر د هغې تر څنګ ډېر داسې مهرې وي چې هغوی څوک نوم نه یادې مګر د جمهوریت کې کافي اقتصادي او سیاسي او نور ونډه لرله او ډېر زیات امتیازات ترلاسه کول. په ریښتینې توګه او په صادقانه ډول راته ووایئ ولس ته هغه درې څېرې پېژني تاسو چې نورې څېرې مې هغه څېرې نومره راته واخلئ. زه په اشخاصو بس نه کوم ډېر داسې څېرې وي چې شاید هغوی ډېر امتیازات له همدغو برخې نه کړي او نن څوک نومونه هم نه اخلي. حتی د سولې د پروسې هم لوی ترین خنډونه همغه و مګر نن څوک نوم هم نه اخلي. چارواکي ول مقصد په اول درجه چارواکي و. حمدالله محب راغلی په وروستۍ مرکه کې روایت څخه د سقوط روایت بل رقم تعریف کړی دی هماغه روایت سره تاسو موافق یئ؟ زه نه پوهېږم چې څه ډول روایت به تعریف کړی ما د ده کوم روایت چې زه پوه نه شوم چې د څه روایت د هر څه ویلي چې اشرف غنی ته ملي امنیت یا امنیتي بنسټونو یو ډول راپور راوړل امرالله صالح یا لومړی مرستیال بل ډول راپور راوړ دا هماهنګي د دې لامل شوه نه همغږي د دې لامل شوه چې جمهوریت سقوط وکړ او ټول رامختل سوله موږ به خبره نه اخو ما درته واضح ویلي یعنې ورسره موافق یې چې دوی په خپل منځ کې هیڅ ډول همهنګي نه لرله
د ملي نهادونو د زوب نقطه حمله دی شروع د ملي نهادونو کې بیجه لاسوهنه د ملي نهادونو بیجه تخریبول د ملي نهادونو کې مثلا یو قومندان د امنیت دی په جنگ په وخت کې یو میاس په ولایت کې پرې نه کوت دا به چالتلر دا به تغییر کې دا به امنیت لري رسې به تغییر کې دا ټول هغه پښتنې چې دی چلند کړه د دوی خپل چلند وو اهدا لکم منطق نه دی کاو دا چې ما درته ویل چې دا بحث باید وسی چې تاسو په کوم منطق باندې دا کاو دلته پخوانی جنرالان دي پخوانی متخصصین دي یو په دې ټول باندې پیږي چې د کوم منطق له مخې مثلا د قومندان د کلی اردو ټلیفون ته څوک جواب نه وایي د والي ټلیفون ته چې والي په جنگ کې د څوک د ټلیفون جواب نه ورته وایي ک بیا جواب هم ورته وایي چې ته خپل تصمیم ونیسه کله چې والي ته وویل شي له مرکز نه چې ته تصمیم ونیسه یعنی دې معنی څه ده څه فکر کوي والي دا کار کړی دا بس باید دروس پر لسی چوله دا کار کیده په څه خاطر باندې کار کیده چا په دستور باندې کار کیده د چا په دستور باندې د جمهور د سکوت برنامه تدبیق کیدل امریکا مقصره وا بل شکه امریکا د افغانستان یو لوی متحد افغان د امریکای په اول کې چې لا موافقت نامه نه وکړي د افغانستان خلکو د تعهد ورک نړیواله ټولنه ته تعهد ورک منطقې ته تعهد ورک حکومت ته تعهد ورک چې موافقت نامه مشروطه ده په شرایطو باندې تړلې ده او ستاسو سره مرکه کړې ده ټول مطبوعات سره مرکه کړې دي په شرایطو باندې تړلې ده او زموږ وطن به هم په دغو شرایطو پورې وي متاسفانه چې پرستو درې میاشتو کې کامل وضعیت تغییر وکړ او د هغوی د وضعیت تغییر کول او د نه حمایه کول د دې سبب شول چې هر څه وپاشل شول په لنډ ټکو کراته وایي ولې جمهوریت ته یا تاسو ته امریکا شک کړه او مخالف لوری چې تاسو بولئ چې اوس مال حاکم دی هغه ته مخه کړه دا یو لوی بحث دی یعنی مرته چې دا مختلف اړخونه لري او تر څټه به د دې ستراتیجی موجوده وي دا په یوې پورې اړه لري مګر هغه څه چې موږ ګورو په یو څه برخو کې خپل چې ما مخکې درته ویل موږ هم مقصر یو موږ باید په اوایلو کې د سولې پروسه چې کوم شی شروع کړی و کوم موږ ډیزاین کړی و کوم موږ پلان کړی و کوم موږ وړاندې کړی و هغه پر مخ بوتله موږ چې کله ټول پروسه طرح کړه له مذاکرې څخه مو ځان وایست انتخابات ته لاړو یعنی ډېر داسې مسایل شته چې دا د یو څو دقو بحث نه ده یعنی دا مختلف اړخونه لري مننه دا بیرغ مو شاته دی درې رنګه بیرغ په جمهوریت کې دې ته عزت پاتې شو بیرغ به هر وخت رفیق دا بیرغ هیڅ وخت بې عزته کېږي نه د دې څخه مطمئن اوسه ډېر نظامونه راغلل مثلا خلق دیموکراتیک راغی سور بیرغ ځان ته نصب کړ مجاهدین راغی بل بیرغ ځان ته نصب کړ په تېره دوره کې طالبان راغلو الامارات بل بیرغ ځان ته نصب کړ څو کاله هم دا بیرغ نه ځلېدل مګر بیا هم وځلېده دا بیرغ به تل ځلېږي دا بیرغ هیڅ وخت د دې بیرغ هویت او عزت څوک نه شاخ جمهوریت چارواکو په صفات باندې ورته خجالت دی د جمهوریت چارواکو په صفت د دې بیرغ لوړوالی عزت وقار مو ساتلی او ساتو به هغه څه چې په موږ پورې مکلفیت دی نن ورځ یعنې عزت لري دا یو لوی سوال ده دا په افرادو پورې نه ده دا په ټولو پورې ده بیرغ دا زما ویاړ ده دا له کلونو کلونو راته راپاتې ده او دا به وي ژمن ورته پاتې شوی ځکه نن ورځ نشته زه نن هم همدې بیرغ ته ژمن یم سبا همدې بیرغ ته ژمن یم همدا بیرغ ده دا ملي بنسټونو کې راځي ملي ارزښتونو کې راځي ملي ویاړونو کې راځي او دا زموږ ملي افتخارات چې په دې راټولیږي هر ګوند هر ډله ځان ته بیرغ لري مګر ملي بیرغ ملي بیرغ دی د غتر چتلانې ټول افغانان راټولیک نن هم پیواړ ویاړم سمام پیواړم بل ورځم پیواړم پرون هم پیواړم که په نوي حکومت باندې بحث وکړو حکومت داری څه ډول مخته روانه ده په سیستم مشکل ده چې سړی بحث په یوه اندازه چې لازم وي د حکومتداری په اړوند بحث وکړي ځکه تر اوسه پورې موږ سرفرست حکومت لرو یو نظام سکوت بل نظام راغی جمهوریت لاړ امارت راغی امارت تر اوسه پورې نړیوالو له پرسمیت نه پیژندلی د آخري بحث زه هیڅ بحث نه کوم حتی په نړۍ هغه څه چې لازم و په تېرو نو میاستو کې متاسفانه هغه اولیتونو ته لا توجه نه ده سوې او په ډېرې فرعي مسایلو باندې روان دي کابینه ټول ګډونه ده د دوی په اصطلاح ټول ګډونه ده د تحریک طالبانو په چوکاټ کې چې د دې حکومت د نور څوک په حکومت کې نشته سیاسي مشارکت کې نور ملت نه شریک فقط د شریک وو مامورین شته مامورین ټول افغانان دي هغه خدمات هغه ملکی خدمات برخه جدا ده موږ ملکی خدمات جدا لرو مګر سیاسي برخه جدا لرو په سیاسي برخه کې تحریک طالبان دي او د خپل منځ کې چې امارت اسلامي جوړ کړی ده خپل منځ کې به ټول شمولې دي شک نه ټول اقوام دي کې مګر د سیاسي مشارکت د افغانانو مخې د ټول احزاب مخې د ټول قومونو د ټول قشرونو لمخې هغه وازی د چا مشمول نه ده د مېرمن په وړاندې باندې محدودیتونه په تړاو نظر څه نه د دې سره موږ موافق نه یو مېرمن د دې ټولنې په تاریخ کې یو لوی برخه ده
د جهاد لکلونه د ازادي په ټول تاریخ کې نن د لبخانه د انګريزانو نهونی سره دروسانو دی غن مخ کې په ازادي کې میرمن وګه په وګه ورناکس د ټول مخالفت کورنۍ دا چې موږ پورته پورته لګو د میرمن په سر لګو د خپل مندو د خپل خوندو په سر لګو ځکه چې د کورنۍ مسولیتونه دی غلغړي او ډیر لوی ونده ده موږ باید یو ته نور هم دا ونده ورکو خصوصا اوس په دې لازم ده چې دوی دي چې دا ټولنه به اصلاح کوي او دوی دي چې د ټولنې په کورنۍ په ځکه چې کورنۍ اصلاح سو ټولنه اصلاح کیږي نو موږ باید نور هم ورته درناوی عزت او حقوق ورکو ته حتی زده کړې حق راخستل سوی په تازه مورد کې هم د نجونو ته ښځینه نطاقانو ته د ماسک ویل شوي چې پاتې پوهیږو ځینې مسایل دي چې موږ نه پوهیږو چې دوی په کوم منطق او د کوم هغه له مخې دا کار کیږي دوه شی داتي یو افغانی ټولنه کې د ښځې برم او عزت ډیر زیات درناوی ډیر زیات زموږ ډیر لوی لوی بدیانې همدغه ناموسي مسایل راغلي چا د مازې چا خور و مور ته بد کتلی دي هغوی دا نه مني په ټول دا لغ نه دوهم ته هیڅ چیرته په افغانستان کې نشي کتلی د جمهوریت په دغه دوره کې چې دا دوی په انتقاد کوي سرپرست حکومت ځینې ځوانان هغه ځوانان انتقاد کوي چې متاسفانه د جمهوریت له مزایاو نه یې ګټه هم پورته کړې ده هغه خلک په انتقاد کوي چې هغوی په د جمهوریت کې همدلته وو په همدې چې کې دوی هغوی حتی کورنۍ ټولې تعلیم یافته کړي دي شی کړي دي زه له خلکو نه ګیله نه کوم چې هغه له جبهې راغلي دي هغه له سنګره راغلي دي هغوی له اتلس کاله هغوی کې دومره مشکل نهسه هغه کسان چې همدلته موجود وو دا زیات چې دا ډېر تیز دماغه دي هغوی دلته ته هیڅ چای د افغانستان کې په شلو کالو کې په کلو کې خو نشي ښودلی حتی په لویو غونډو کې هم ټول کلیپونه موجود دي په ویډیوګانې موجود دي څوک نشي ښودلی چې په یوجه کې د ښځه سرتور سره ناست دي یا ښځه د بې عزته ناست دي مخ پټول دا یو جدا موضوع ده دا یو اسلامي موضوع ده په دې باندې متفق فیصله باید وشي چې زموږ په همدې هر کې حجاب په کوم حد کې ده په اطرافو کې همدغه ټیکری ده چې خلک یې اغوندي زه فکر نه کوم چې د اکثره لوړپلو چارواکي کورنۍ یم بې له ټیکري نه بل څوک اغوندي هغه په پټي کې هم کار کوي په غره کې هم کار کوي اصلاحات لپاره باید جرګه راوغوښتل سي که ټاکنې یو بحث دې مخکې د مکتبونه مو وکړه د مکتبونو په اړوند باندې دا هم اوس نه د جمهوریت نه مخکې هم مکتبونه د نجونو د الکانو جدا وو او که تاسې ټول وګورئ حتی په مکتبونو کې دومره تعزیرات ول د جمهوریت په وخت کې چې یو جلکۍ بتله نوکان یې نه شوی سره کولی حتی دغه سمارټ ټلیفون دای ځان سره نه شوی وړلی یعنې تر دې حده قیداتو داسې نه ده چې دا موږ نه وي راړي او د هغوی ټیکری د هغوی حجاب د هغوی تورکالي د هغوی سپین ټیکری یعنې دا دلته موجود و یعنې هېڅ ډول معنی زه نه ګورم او باید زر تر زره شروع شي ځکه چې کله پوهنتون شروع وي کله ابتدایي شروع وي نو د دې هم ضرورت نه ده که نور موانع وي راغلو د جرګې په اړوند لنډو زما هیله دا ده چې یو ملي بحث وکړو مخکې له دې نه چې جرګې ته ځو جرګه په څه دایره کې ایجنډا یې څه شی ده او ټول ملت ورته راوغوښتل سي او د ټول ملت ګډونه جرګوي ځکه دغه یو فرصت او مسؤلیت اوس د سرفرست حکومت ده سرفرست حکومت هغه څه چې موږ تکرار کړل هغه تجربې تکرار نه کړي باید دوی د دې لپاره زمینه د نورو اختلافونو یا جنګونو لپاره مساعده نه کړي د دوی مکلفیت ده چې نور جنګونو ته د پای ټکی کېږدي سیاسونو د بیرته راتللو لپاره کمیسیون جوړ شوی لیدلوری مو څه دی کراته وایي کوم شی چې دوی اظهار کړل زه وایم چې دا د حل لاره نه ده او بل شکه دې کې یو تعداد یو مثبت قدم داسې ډېر سیاسونو چې په ټیټه سطحه وي کېدی شي د اطمینان له خاطر یو شوی شي مګر د لوی ملي بحث لپاره موږ له دوی نه زیات امکانات لرل له دوی نه زیات دنیا راسره ولاړه وه د جناب حضرت صاحب تر مشرۍ لاندې یو کمیسیون موږ جوړ کړو بیا مصالح سولې شورا او بیا د شورا کافي امکانات معاشونه کال شپږ میاشتې معاش مختلف پروژې مو تطبیق کولې د همدغه ادغام مجدد او د سولې د پروسې تر نامه لاندې مګر نتیجه شي نه وه دوی خو اوسېس هم نه لري زه وایم چې د دې په ځای چې دا وکړو یو سیاسي ملي بحث ته ضرورت ده دا بحث په دې معنی نه چې حکومت کې د څوک وزیر شي وزارتونه دي مګر په ملي مسایلو په ملي ارزښتونو په ملي اصولو باندې بنسټونو باندې باید یو موافقه تور شي چې کوم شی دي چې په غیبه نه ټول ملت توافق راسي او بیا دغه مختلف سو دا معنی لري چې هم شمول دي 15 نفر د نور وزارت ور داخل شي نه دا د حل نه ده بلکې په هغه اصولو دي موافقه وسی په ارزښتونو دي موافقه وسی د جمهوریت یو چارواک په صفت کابل کې یاستای محدودیت لري نه هیڅ ډول محدودیت نه لري په خاني ولسمشر احمد کرزی باندې سفر محدودیت وسو د لورې مو څه زه ما مویل چې د اعتماد فضا باید رامنځته کړو د اعتماد فضا دا ده چې ټولو ته باید د بیان د ازادۍ د سیاسي فعالیت د ازادۍ د سیاسي کړنو د ازادۍ د سفرونو د ازادۍ ورکړل سي دا بهتره لار ده څومره چې فشارونه راځي فشار نتیجه نه ورکوي فشارونه خو پر دې شلو کالو کې هم موجود سفر کولی شئ د سفر اجازه لرئ
دا اوس له عمرې راغلم پروژه کې په عمره کې وم هېڅ ډول مشکل نه لرم کوم ډول یو د مقاومت جبهې څخه ملاتړ کوئ زه هېڅ ډول د جنګ طرفدار نه یم پرون په جمهوریت کې هم د جنګ په مخالفت باندې اخته وم او د جنګ طرفدار نه وم نن مطلق د جنګ طرفدار نه یم او نه د دې کومه هغه ګورم دې خاطر په سرفرست حکومت غږ کوم چې د دغسې جبهو د جوړولو لپاره د دوی مکلفیت ده چې د دې په ځای چې جنګ حالت لاړ شي د تفاهم د بحث د مباحثې د مذاکرې خواته لاړ شي په وروستیو کې غواړم یوه وروستۍ پوښتنه وکړم چې د غني تر څنګ کار کولو څخه پښیمانه یې ما خپل ملت سره کار کړی ما د خپل ملت مکلفیت ادا کړی ده او په هغه برخه کې چې د سولې پروسه وه او کار مې پرې کړی نن هم په ویاړم سبا هم په ویاړم په هغه برخه کې مې چې کار کړی په ویاړم او د غني تر څنګ د غني تر څنګ غني تر څنګ زما کار کول ما ته د ویاړ خبره او د هر جمهور تر څنګ دا چې قضاوت تاریخ کوي چې د قضاوت د شخصي پړوند مګر من حیث دې چې زه هلته مې رسمي ماموریت کار کول زما لپاره ستاسو قضاوت د غني په وړاندې سره باندې زما قضاوتونه په یو شي باندې نه کېږي چې ته په داسې مسایلو کې د حکومتدارۍ په یو لوی فصل کې قضاوت په یوه خبره کې راټول کړې ما مخکې درته اشاره وکړه چې ډېر مثبت پرمختګونه وو مګر ډېر اشتباهات ول اوس مو لیدلوری چې چې له افغانستان اوس هغه پخوانی جمهور رئیس ته د یو سپین ږیري په صفت پرون هم د درناوي وړ و نن هم د درناوي وړ راته رایه م ورته کارولې وه خپل شخصي رائے مې په تیر کمپاین کې مې مستقیما کمپاین کړی ده او په دې کمپاین کې مې خپل رائے ورکړې ده ته په پښیمانه یې پر کارول باندې ورته زه د افغان په صفت رائے خپل حق کړم او نن مهم چې رائے باید استعمال شي او د رائے لپاره ده دا څوک چې ستاسو رائے پر سر باندې زیم شوی و افغانستان پر خود وضعیت دا ډول پریخو ها دا ما درڅو دا جدا بس ده د د د د د او زه شواري خبرې نه کوم چې د نورو غونډه چې نه رائے ده رائے ز خپل حق بولم انتخابات یو اصل بولم په انتخابات باور لرم او رائے ورکول هر افغان نه هله کوم چې خپل رائے وکړو یو رائے حق ده ډیر زیات مننه کوم خپل وخت څخه ورکړ کور مو ده سلامات تاسو قدمونو لیدونکو ډیر زیات مننه چې تر دې دمو زموږ ملتي وخت تر بیا ښه وخت